बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ग्रानो कतुन को न पोएगम ची पुख्तुन वले दुमरा बदनाम दे, न पोएगम ची पुख्तुन दखपल मेहनत बावजूद वले बदागे नड़ाए के खलक वर्ता पा आग इज्जत बाने न गूरी। पुख्तुन हो ची मुंग कलम गुरु न पा मिल मस्तिया बाने मशहूर दे, पा यारे दोस्ते मशहूर दे, पा गम खादे मशहूर दे, पा गैरत और पुख्तो मशहूर दे। منم چې غریب به وي، منم چې به دغه لویو خارونو کې پالش کوي، سپلای به پالش کوي، خو خپله حق حلاله مزدوري کوي. منم چې د پنجاب په چرته لویو خاریو کې به څوکیداري کوي، خو خپل حق حلال محنت کوي. د هغې باوجود هم تاسو ګورئ ملګرو چې دغه پښتون که زموږ ډرامې دي، نو په هغه ډرامو کې هم هغه په یو داسې انداز باندې پیش کوي چې ته به وایې دا بیخي انفړ جاخل قسما قسم غونتی طریقو باندې هغه راوړاندې کوي. د هغه پټکي پورې هم خندا ده، د هغه جامو پورې هم خندا ده، هغه پورې خو خندا ده ده. په وسایلو باندې هم پوره دی، په محنت باندې هم پوره دی، په طاقت باندې هم پوره دی، په غیرت باندې هم پوره دی، خو بیا هم دنیا ته قابل قبول نه دی، بیا هم زموږ دغه درونو ته قابل قبول نه دی. رنګارنګ مسخرې ورپسې کوي، رنګارنګ ټوکې ورپسې کوي، او رنګارنګ انداز باندې هغه پیش کوي. الله گواه دی چې ډیر زیات خفګان راځي، ځکه چې د پښتنو یو تاریخ دی، او هغه تاریخ داسې تاریخ دی چې هغې نه دغه خلک هم خبر دي چې په برصغیر پاک و هند باندې حکمرانی چا کړې ده. کم لوی لوی جنګونه چې کم دي، هغې کې دغه پښتنو زنانه او دغه پښتنو ځوانانو او دغه پښتنو مشرانو کمې قربانۍ ورکړې دي، خو هغه قربانۍ لا تر ننه چا ستایلې نه دي، چا منلې نه دي. کتونکو دغه یو کلیپ دی، دغه وګورئ، راځو او بیا به خبرې کوو. حسین احمد خان پٹھان ہے؟ نہیں نہیں نہیں، اللہ معاف کرے، نہیں پٹھان نہیں. کتل کو تاسو کتل چې دغه یو ملګری انکر دی، دا یو کس نه تپوس کوي چې ستاسو نوم دی، نو هغه ورته وایي چې نعمت خان، نو هغه ته دوباره تپوس کوي چې پښتون، نو ورته وایي او خان دی، او ورته وایي چې نه الله دې نه کی. افسوس په دغه خبره راځي چې پښتون دونه پریوتو چې ته صرف یو کس درته ووایي چې پښتون یې، نو ته وایې نه الله دې نه کی، ولې پښتون څه کړي دي. دا کتونکو د پښتنو د بدنامۍ یو ډیر عجیبه غوندې حرکت روان دی، او عجیبه غوندې طریقې روان دي، او په هغه کې زموږ دغه غټې چینلې چې کمی دي، دغه پکې اهم کردار ادا کوي، او زموږ سوشل میډیا هم لګیا ده هم په دغه تھرو باندې پښتانه بدنامۍ او د پښتنو یو داسې مخ خلکو ته وړاندې کوي چې هغه ډېر بدرنګ مخ دی. دغه یو بل کلیپ دی، دا وګورئ سره، بیا راځو او بیا پوره خبره کوو. آپ کا نام کیا ہے؟ احمد. پٹھانوں کے نام تو ہوتے ہیں با خان، دلدار خان، فلاں خان، آپ کا نام احمد کیسے ہے؟ قتل کو دا تھا سور دلدا سمرا دا، افسوس خبر ادا چیا گا انکر دادا انکر غلطی کرے دا چیا گا کس تا وہ استا سنم دیا گا ورتا ہوئی احمد، نو دی ورتا سوئی چی دا پختانو خو با خان نومی، دلدار خان نومی، او پلانکی پلانکی دا غی پلانکی پلانکی کم دیر نمونا ڈوب دی، خو هغه اونوی با خان او دلدار خان دا یو قسم دغه پښتنو پسې هغه ټوکی دی، هغه کیږي لګیا دی. زمونږ خو دغه گزارش دی چې پښتون د دغه پاکستان حصه ده، پښتون د دغه پاکستان لپاره قربانۍ ورکړي دي، او که ډېر مخکې نه ځو، ډېر نږدې لاړ شو، تقریبا یو لس اته کاله وړاندې، نو په دغه کوڅو کې، په دغه محلو کې، په دغه جوماتونو کې دغه بمونه به خلاصېدل، او زمونږ دغه پښتانه چې کم دي که هغه به سکول ته تلل، اوم به کور ته قطره قطره یوړی شو، که هغه به جومات کې و نو جومات کې به هم د ماکو ښکار شو، او که هغه به بازارونو کې و نو هلته به هم د هغوی هغه لاشونه کور ته لاړل. قربانۍ بې حده ورکړې، خو قربانۍ منلو والا په دغه پاکستان کې څوک نشته. څوک ورپسې په یو قسم خندا کوي، څوک ورپسې په بل قسم خندا کوي. او کتونکو درته به ده ووایم چې یوازې بهر ژبو والا خندا نه کوي، بلکې زموږ دغه خپل پښتانه لګیا دي دغه پښتون بدنامۍ، او په یو داسې طریقې بدنامۍ چې هغه خو مونږ ګورو، هغه مونږ اورو، ما هغه مونږ خوښو، ما بلکې هغه خلک هم خوښو. تاسو به لیدي زموږ دا سوشل میډیا والا کسانو کم چې د پښتون دغه مخ وړاندې کوي، په تاڼو کې، په کورونو کې، په کوڅو کې، څوک
چرته چرسی به پولیس نیولی دوی به تلی ورپسې مایک به ورته نیولی او دنیا ته به داسې ښیي چې دا چرس کلو والا نه دی بلکې دا خرڅولو والا هم دی چرته د چا نه به قتل شوي دا قتل یوازې د پښتنو نه کیږي دا د پنجابیانو نه هم کیږي دا د سندیانو نه هم کیږي او ایون تر دې پورې چې زموږ دا ډېر خلک یورپ یادوي چې هلته ډېر پرامن ملک دی هغې ملک کې هم دغه سیزونه کیږي خو په دغه انداز یې څوک پیش کوي نه زموږ دغه سوشل میډیا کسان چې کوم دي نو دوی چې زموږ پښتون څونه بدنام کړو الله ګوا دی که دغه بارانو ژبو والا دوره بدنام کړي دي او بیا زمونږه بدقسمتي دا ده چې مونږه خپله باندې هم هغه خلک خوښوو مونږ د هغوی ویډیوګانې هم ګورو کوم کې چې د پښتون باندې لمنه چو اړولې شوي وي کوم چې پښتون بدنام شوي په هغه کې هغه ویډیو مونږ هم ګورو هغه بیا مونږ هم خوښوو نو زما به دغه درخواست وي او زما به دغه مینت وي دغه بارانو خلکو ته هم کوم چې پښتانه نه دي هغې ته هم چې پښتون ډېر غیرتي دی پښتون غریب دی دا منم چې پښتون غریب دی دا منم چې پښتون ستاسو په کوڅو کې به پاپړ خرڅوي ستاسو په کوڅو کې به منیاري خرڅوي خو دا محنت دی دا څه ده دغه خبره نه ده او بیا دغه خپلو ملګرو ته هم وایم چې تاسو خو د خپل یوټیوب دپاره یوه ویډیو جوړه کړې هغه ویډیو د خلکو ذهن ته تاسو په داسې انداز ورکوځیږئ چې دغه کس کوم چې تاسو ته په تاڼه کې مخې له درغې یا چېرته په هغه کور کې مخې له درغې او هغه تاسو د دنیا ته وښو نو دا د تاسو د پښتون خدمت ونه کو دا د پښتون ډېره لویه بدنامي تاسو وکړه ځکه چې پښتون داسې نه دی دا څنګه چې تاسو ښایي پښتون داسې نه دی په دغې پښتنو کې خو ډېر ښه پښتانه او درانه درانه پښتانه هم موجود دي هلته ولې نه ورځئ دغه یو سوال په تاسو پرېږدم اوس ته نظم محمود جان عمر دې اجازه غواړم د دې الله پاپان.